د دې ماشوم یو ویډیو دا هغه تاسو ګورئ دا غې نه پس یو سو خبرې کو خجی ا سړي د سره یار خا سس کور کم زید یار خخ شیخانو کې سعید زہ او دا مسکون د سور بودی زویا د بی سور بودی خخ او دا سودی خخ دو دی خخ او پلال پلار د سکار کې زویا کودال مجدولی کوي او ته شکول وې خخ خخ خ اجدا والے زویا دا مال راکخه شیدا غټ سړی ش غټ سړی ش تاسو د ماشوم ویډیو وکټ جی پدې کې زتا سره درې خبرې کومه ا سور ز مخ کې ما حسین ټیم کې ولاړو ما او ډېر یخنی وږي او دا ما شوم راغله او ما سکونه خرڅول داسې شوشکې دو نو دې زړه مې داسې درد وکړو نو زتا سره دې کې اوسو خبرې کوم جی لاولنی خبره دا ده کنه چې داسې ما شومانو چې کله مونږ ته ودرېږي کنه زمو ډېر رونه ولا پیسې ور کې واغ سیستې وانه خلی نه جنان داسې کار باندې کو زکه کوچر زه دی ماشوم نه غسیز و نه خلم او پی سی ول ور کم کنه نو دا ما سوال طرف ته مایل کو یعنی ما ورته وی چې بای ته سوال کو یو قسم دا سه ودریګ او پی سی بتاله خلق در کنه غسیز تی اخلا ها بشک گران تی اخلا پی سی ول ډیر ور کو خو غسیز تی اخلا زکه جدا پخپل خو ودریګي کو دا بل خبر زو کم پی سی ور کم او سیست و نه خلم نو پد کی جی زه دا سوال ما دلوم دوی مله خبر جی چی مومن دا داسې کسان نو سودا کوي دا ډېر حاجت مند دی جی دا مونږ ته ودرېږي د دوی بل لار نه کومه او ته د سیز ناخلو کنه اے سیستم ما او ته واخلو کو زما په کار نه زه دی بل چاله ورکم خیراتی دی ورکم خو هغه سیستم مونږ اخلو جی درې ما دا خبره جی کچر د دې کسانو د دې غریبانو مونږ په دغه دې ځای کې مرسته کوو دا هم بهتره ده خو بهتره خبره دا ده کنه جی چې د دې مونږ د کور ډډونو داسې کسانو داسې ماشومانو مونږ د کور ډډونو کو او د کور د سیډه جوړه چوت د کور د سیډه اوسره مست کو جی تاسو ته پته ده په مدینه منوره باندې قات را لقات او ټول خلق حاجت مند شو د عثمان رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام دنیا ته تلو د عثمان سیبجی قافله روان نډیره مالدار قافله وا تاجرانو ته پته ولګی دی جی ټول ورته کیناستل عثمان سیب بیا کوا د لسو روپو شیز بجنه مونږ په یو لس اخلو ټول ورته کیناستل عثمان صاحب ته وایي بیا کوا او د لسو روپو شیز په یو لس عثمان صاحب ورته وایي جسې واشئ دا کم دی وایي په دولس عثمان صاحب وایي چې خرچه سیوا راغلی لږ سیوا شئ خرچه پې سیوا راغلی سیوا شئ نورم هغه وایي جی دې نه اخوا مونږ له واره نه کوي عثمان رضی الله تعالی عنہ فرمایي وایي ما دا بل چا سره ګوره بیا کړی ده تاجران ورته جناب مو ټول راټول شوی یو ته دا چا سره بیا کړي کم یو تاجر د جزم مونږ نه جنا ګران علی عثمان رضی الله تعالی او فرمایلا ما د داسې کس سره بیا کړي چې هغه مان یو سیس په 10 ګون نه اخلي من جاء بالحسنه فله 10 صالح چا چې اونی کراوړه لس ګون نه ثواب ورکو اے د مدینه منوره خلکو اے تاجرانو تاسو ټول گواشه دا سمره مال چې دی دا ما ټول د الله په لار کې صدقه کو په غریبانو مې بس ویشه ټول ما صدقه کو تاسو ګواو سي جی ابن عباس رضی الله تعالی فرمای ما خوب ولید خوب او نبی علیہ الصلات والسلام مخپل یاران ور سره روان دي خيسته چوغي سپيني خيسته چوغي چولي او ډیر پتا دی کې روان دي وای ما د اس مهار ونیو او ما نبی علیہ السلام تاروز کو د الله رسول چرته رواني خوب بینم نبی علیہ السلام ته فرمایلا نن چې عثمان کوم صدقه کړې ده د هغه په خوشحالۍ کې الله جل شانه د جنت د حور سره د عثمان نکاح تړي او دسترخوان لګېدلې او ټول پیغمبران یې پر اوسه د ناستي هغه ولیمې لزر روانې ما الله اکبر کبیر څوک ما ته ودرېږي غریب کنا نو ګوره د الله ټولې خزانې ما ته ودرې دي الله بولې قیامت کې نو چې ته گیښې وې ما وګه شوی وما وب دین دی راکړی روټه دین دی راکړی ای الله ته دې محتاجی ولې زما بنده ما ته ودرولې نو خبر وګدیږي جی هر کله چې تاسو کسان مونږ ته ودرېږي کنه نو جده کوم خبره چور شو په دې باندې عمل سید جی